چکل هم د گرمی شدت کې اضافه وشي نو خلک د گرمی نه بچ کېدو لپاره د ګوړې شربت د دکانونو مخه ونیسي او خلکو رش د ګوړې په شربت باندې سیوا شي. صحت ماهرین هم دا وایي چې ګوړې یخ شربت د ښه او غوره صحت لپاره ګټور دی. د ګوړې یخ شربت په اړه ګورو شهزاد راجا دا رپورټ. د صحت ماهرین وایي چې د ګوړې شربت د ښه صحت په ګټه تمامېږي او هم دغه وجه ده چې ګرمي سیوا شي نو ورسره سم د خلکو د ګوړې په شربت رش د لیدو وي او کله چې دغه شربت کې تخم ملنګا او لیمبو هم شامل وي نو مزه یې نه صرف یو په دوه شي بلکې خوند رنګ او ذایقه یې هم د زړه په تل لګي. ډېره ښه ذایقه ده. د ګوړې شربت اوریجنل شربت دی، بالکل سملاوټ پکې نشته او بس دغه لیمبو دی، تخم ملنګا ده او مالګه ده پکې او ګوړه ده. نو موږ خامخا پروز کې خامخا یو پیره د ګرمۍ کې موږ راځو خامخا دوه ګیلاس درې ګیلاس شربت موږ خامخا څښو. رستم تحصیل کې هم د کلیوالو خلکو ګڼه ګوڼه د ګوړې شربت په گاډو او دکانونو ګرمۍ کې زیاته په نظر راځي، ولې که دغه شربت سره د سړي تنده ماتیږي نو ورسره وجود ته تر ډېر ښه د یخوالي هم رسوي. د ګوړې شربت دی دا مالګه ده، نو بس یو بیر سوګوس کې کنه نو بس شوګر رام نه بیا بل خوانی سي بده ته بیا تا نرسي او بل خبردار شي لکه زه چې په دې ګوټه کې دا وره کوم ټکوما نو دا د دې لپاره چې څوک یخ غواړي څوک پیکه غواړي نو لکه هر سړي دا خپل خپل مطابق هغه ګیلاس جوړوم. دا زما دا شربت چې یو بیرم سوکوس کی نو دا ګرمي ملګۍ لکه تند ملګۍ او چې چاسکلی نه خو بیا بل خو سره نه دي او کو چا نیس کلی نو راضي شي دلته کې او یار سکلی خو بیا هم داسې مسوک نه چې بیا نیس کلی او بیا هم چا نیس کلی نو دا وینا کوم چې تاسو راشه بای زما دا شربت اوس کې او دا ٹرائی کین. ویلی کی گی چی چینی دا خس خط لپار نقصان گرن لکی گی خوالی گوڑا او یا دا گوڑا یخ شربت دا غورا او صحت مند دا صحت پا گٹ تمامی گی. شہزاد راجہ، مشرق ٹی وی، رستم.